د اوبو او انرژي سرپرست وزیر د شاتوت لندربن لسیمې څخه لیدنه وکړه. د اوبو او انرژي سرپرست وزیر محترم الحاج ملا عبد اللطیف منصور د دغه وزارت له شمېر رئیسانو او تخنیکی مسؤلینو سره د شاتوت لندر د اوبو لګولو او برېښنا د تولید بند لسیمې څخه لیدنه وکړه. د اوبو او انرژي سرپرست وزیر د نوموړي بند لسیمې څخه د لیدنې پر مهال د هغه ارزښت د کابل ښاریانو لپاره حیاتي وګاڼه او ټینګار یې وکړ چې اړینې هڅې ترسره کیږي تر څو ډېر ژر د دغه بند د ودانیزو چارو د پلي کولو لپاره زمینه چمتو شي. د شاتوت للندر د اوبو لګولو او برېښنا د تولید بند د اوبو او انرژۍ وزارت له سترو پروژو څخه ده چې د کابل په چهار اسیاب ولسوالۍ کې د څښاک اوبو د چمتو کولو، د کرنیزو ځمکو د خړوبولو او د برېښنا انرژۍ د تولید په موخه په لاره اچول شوې ده. نوموړی بند د 2.9 مترو په لوړوالي سره د 146 میلیون متره مکعب اوبو د ذخیره کولو وړتیا لري چې د ګڼ شمېر کابل ښاریانو لپاره د څښاک اوبو پر برابرولو برسیره به کابو 2080 هکتاره کرنیزه ځمکه تر خړوبولو لاندې راشي او څه د پاسه 2 میلیونه خلک به ورڅخه برخمن شي.